نبي عليه الصلاة والسلام مبارك يو بيرا فسفروا دا صحابة وسرا وي صحابة كرام نبي عليه السلام لرالب ورته اوه دا الله رسوله لوته ولا ورکلا او دا اغي لوته پا ويخ كي لگه غنتي اوبوه ورته وي دا الله رسوله او بس ام دغا دي چه تاسر پا دي لوته كي دي نور مونگ سر يو گوت اوبنشتا قريبا دا چه زمونگ دا طول زناور و مونگ حلاك شو قريبا دا چه مونگ طول مرشو نبي عليه السلام مبارك ورته وي خا ويزه چرتكوي او گوره چرتكوي را پیدا كي چه معجزه خکاركم دير غير چا پر او گرزي دل او بكوي خکارنش نبي عليه السلام والسلام مبارك دا الله رسول دل تخو او بن خکاركي نبي عليه السلام مي پیدا كي او بو گرزي دو چه وي قتل يو زنانا را روانا دا او اغي زنانا دو مشکيزي بار کري دي او اغي دوانا مشکيزي دا او بونا دكي وي دو صحابه ورنه ترنه تپوس اوکا وی اوبد د کم زینه راوړي وی ډیر لری دی وی سومره لری دی وی پرون دا ټیم زه د اغه زینه را روانه شوې مو دلته را رسیدم دومره لری اوبدی په عربو وی ښا دا بس چل کی وی دا سه کار اوکا راځه زموږ پیغمبر لدا اوبر وړه وی ما په خپل ډیر مشقت کړې نشم ورکولې وی نه غواړو درنه نه او بابا درته اوم دومره واپس ملاویږي او بابا دومره ملاویږي هغه وی ښا مشکی زیرا په مخ وکړه راغي د جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارک قدمونو تراله او به روان دکړي مشکی ز نبی رسول الله ورته او قتل ما وې د رخصار دیدار هغه او بوته او شپ او د نبی رسول الله مبارک د نبوت وال سترګو هغه چمک په هغه او بو کې لاړ پیغمبر او بو لاس لاسو کې اونی ولې وې رازه اورې ته رازه اوڑے تھے اغی براتل او ببے اوڑے اے ٹول زناورم سیراب کڑا زانتے لوخم ڈکڑا ٹول صحابو تے اوبم اسکلے او دسنم تے اوکڑا نبی علیہ السلام تے خپلم اسکلے او دسم تے اوکڑا ابے تے وئی اوب او گورا کم شوی خون دی وئی اللہ رسول زیاتی شوی نی او کم شوی نی دی زیاتی شوی نی او حیران ہو او بیر اپا مخی کردی دی نبی علیہ السلام مبارک ہوئی وی دا دی خپلی سورلی تا ورو خیجوی صحابو اگا زنان سورلی تا ورو خیجولا نو طول صحابو تیو کتاسو سر سئینو را غن که دیل ورکی مونگ سر احسان کردی دی موضوع موافق خبر کن کتاسو سر سی دیل ورکی احسان کردی دی او بیر اوڑی دی اگر که او بنی دی کمی شوی دا خود پیغمبر معجزه و اگر که او بنی دی کمی شوی خو بیام دی زر او که دی تا سپتا و چه زمان با او بکمیگی کنا خو دی خپل جذبخ کار کرا او بیر اوڑی او زر که دا سکمو چه او بخو ما دیر سفر کردی کمی نشی بیام خپل جذبخ کار کرا طول صحابو مان را جمع که اگی تی پا او خبانده که خودو دا دیر خوشحال شوا خپل خاندان دا چه او رسیده ورتوی د نورو په نسبت خوتن لیټ را لولی وی په مخ ته زمکه یو انسان اولی د ګوتې داسې کړه وی قسم دې د دوونه خالی نه ده یا خو بهترین جادوګر دې په مخ ته زمکه باندې قسم دې چې او بکه من شوي اے ټولا قافله سیراب شو او بکه من شوي او یا د دې مسلمانانو پیغمبر را تخکار کیږي او د پیغمبر خبره کوم نبی رسول الله مبارک په عربو کې اعلان وکړ او صحابه سنو وی چې کلم د جهاد خبره رااله کلم چې د جنگ خبر رااله ما تاسو ته اعلان وکړ د پیغمبر د طرف نه جمله وره وي د دې عبید وجنا د دې زنانه د وجنا چې موږ سره احسان کړی دی زماره قران کې او فرمایل هل جزاء الاحسان الا الاحسان دې موږ سره احسان کړی دی ټول خلق سره به جنگ کوي خو د دې عبید وجنا د دې خاندان سره جنگ اونکه محترم وره دا ولی قرآن کے اللہ فرمائی هل جزاء الاحسان الا الاحسان تو دنیا کے انسان تا سر نیکی اوکڑا مقابلہ کے وسر تم نیکی اوکا مقابلہ کے تم نیکی اوکا او دا اغی سمر اللہ وی زبیا ورکوما زورکوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یو جملہ او فرمائل ناشنا جملہ میں توجہ غواړم نبی علیہ السلام او فرمائل دا قیامت پرز به یو انسان راشی توجہ شتا دا قیامت پرز به یو انسان راشی اللہ تبوی خدایا زما پا دنیا کی یو کارو زما اس خبر رکھوں گی زما دنیا کی یو کارو زما رب ورت سرد علم تپوسو کی سو ربا زم مالدارم تا مال را کرو
نو امستا په مخلوق می لا ګولې دي چې چا برانه قرضه اوخته او هغه به مالدار نو ما به ولا ټیم ورک چې نه به وسر مې خیر دې نور ټیم والا نور ټیم والا او چې چا برانه قرضه واغسته غریب بو نو ما به وته قرضه ماف کړه احسان به مې وک نو زماره په فرمایل ته زمانه ډیر غیرتی تا زما بندګانو سره احسان کړی دي پرختو ته اعلان وکې ما تا ته اے عذاب جهنم ماف کو د جنت اعلان می در باندې وکړه سبحان الله دا سو ما دا پیغمبر جمله وی پیغمبر د زبان نبوت نه دا جمله ده ز اکثر خبره کوم چې زمکه او اسمانونه خپلو کې جنگیدي شي خو د پیغمبر د زبان نبوت نه الفاظ د نبوت یو یو زبر او زیر کې گویا فرق نشی راتله او ثابتي چې نبی رسول الله مبارک فرمایي چې زماره برتوی ته زمانه ډیر غیرتی تا زما بند سر احسان وکنه زبا تا سر احسان وکم قران کې الله فرمایي هل جزاء الاحسان الا الاحسان انسان د سره احسان وکنه مقابله کې وسرتم احسان وکا مقابله کې وسرتم احسان وکا هغه که هر دغه باندې سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام